جی بالکل دا همنګا د بډنی پل سره نږدې په سردار کالونی کې موجود یو. دلته چې پرون سهار کم باران شو او داغې وروستو د دې بډنی نهر او د افغان کالونی چې کم ناله راغله د دې اوبو په دې کورونو ورغلی وي. تقریبا په دې علاقه کې په دې کالونی کې د اتیا نه زیات کورونه دي چې هغه متاثره شوي وو. هلته څومره سامانونه چې وو هغې ته نقصان رسېدلی وو. ځایي خلک چې کوم وو نو د شپې ناوخته پورې دغه اوبه په دې ځای کې ولاړې وي او په خپل مدد باندې هغوی په خپلو وسایلو دغه اوبه د کورونو دوی وایستلې. دوی ګیلمن هم دي چې حکومتي چارواکو چا هم د دوی په دغه موقع باندې څه مرسته ونه کړه. اوس هم که موږ وګورو امدادي هلې ځلې چې کومې دي په خپلو کورونو کې هغه روانې سپایانې شروع دي د خلکو لخوا. موږ سره د دې علاقې کسان هم ولاړ دي د هغې طرف ته به هم ځو. هغې نه به تپوس کوو. ډېر مهرباني روردار لږ ووایه چې دا مسله څومره وخت نه دا به څنګه حل کیږي؟ حل د دې سره او بیا لږ دا مو وایي چې پرون تاسو څوک حکومتي چارواکي څوک رال تاسو چا سره مدد کړی؟ بھائی جان دلته زمونږ تقریبا شپاړس اوولس کاله وشو په دې یو کوڅه کې لا ډېر د دې مسئلې اوسه پورې موږ له چا هم حل ونیس. دلته چې سیلاب راشي صرف او صرف الخدمت والا راځي د هغوی د سیډه چې کوم فنډ وي هغه دې خلکو له ورکي بقیر نه موږ سره حکومت هیڅ امداد نشته. دلته منظوري شوې وه د دې دیوال د دې بوګنۍ د دې سیلاب د دې عوام د دغه دپاره د بلایي دپاره چې کوم د دیوال منظوري شوې وه دیوال نیمې ته را رسېدلی د دې ګلۍ پورې. خیر تاسو به هم ګورئ هغه دیوال تقریبا دا دریم کال دی د پی ټی آی حکومت کې په دویم کال کې ضیا الله صاحب منظور کړی و او اوسه پورې تقریبا دا درې کاله وشو دا دیوال څه بندوبست ونه شو. نیمې پورې راغلی دی هغه سیټ سیلاب نه بچ دی زمونږ سیټ اوس هم سیلاب کې لپیټ دی. همدغه دغه ناله ده چې کوم د افغان کالونی نه راغلې ده او هغه طرف نه چې کوم بل د بوډنی مین نهر چې کوم دی نو د هغې نه دوی وایي چې کله د باران اوبه زیاتې شي نو بیا دې ځای کې په کوم ځای چې موږ دا وخت ولاړ یو دلته نه بیا دغه اوبه چې کومې دي نو بیا کورونو ته داخلې شي او دا دوی وایي چې د اوس نه دی د لسو پنځلس کال نه دغه سلسله چې کومه ده دا روان دا. دوی وایي چې ضیا الله افریدی د دې لپاره څه فنډ هم مختص کړی وو په هغې باندې سلک ډېر کار هم شوی دی خو هغه نور کار چې کوم دی نو هغه بند شوی دی. دوی دغه غوښتنه کوي چې د دې کومه مسله چې دا د دې دغه یو دیوال چې کوم دی نو دغه دې په فوري توګه وویل دغه شي مکمل کړی شي ځکه چې دا د دې تیر چې کومه روژه وه د دې نه مخکې هم دغه په دې کورونو باندې اوبه راغلې وي. نو په کال کې دوه درې ځله دوی وایي چې دغه شانې په دې کورونو باندې اوبه راځي او د دې تقریبا اتیا کورونه دي چې د هغې ژوند چې کوم دی عذاب سره مخ شوی دی. دوی غوښتنه کوي چې د دوی سره دې امداد هم وکړی شي مالي امداد چې کوم د دوی نقصانونه شوي دي او د هغې سره سره د دغه کومه لویه مسله چې ده دې څه حال دې راوستلی شي.